لك دي كاميرا توقع لك دي لك لك راه ما خيتاش لك راه جدي شطير ما خيت عليه لك دي كاميرا دسيكا سمنخ كاي شمندي نو بيسا مندا كلا مطلب شو پنشمنٹ کی کنا نو بيسا پنشمنٹ کا وي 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 واه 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 اوسي فهد ويلكم فهد يوران بتام دسي بابوكا كوما خا واه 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 ساي ما جرت واه و من اول تاسو چې خاص یو کوي کنه په دې سٹایله وي دا سو شو وي الله نو خدای نو دا دا چی شي شو وسو زمونږ ته اله دا شي را برابر وو دا ډر کاته سم دي نو یس شمس جان وعلیکم السلام من اول چې ودونو کې په دې سٹایل خزه غي اے پنیشمنټو دا چی شي شو پورتګه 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 خپل پور واخ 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 سایما مون ته سونه خجنې والله میراته دي چې دا دوی کنه چې دا بده دي ستاد د مور د پښارتي نام د شوتي نام زار شو یا الله سوشو علي ویلکم وعلیکم السلام ټول یو زی گایس یو زی ډبل ټیپ لایو شیئر ډبل ټیپ گایس علي مننه پنیشمنت تا کی څه څنګه گیم نه دی کو غوزما سپیډ ډبل ونیل دو کنجری مڈلی نکور اسنایپ کنه به سم سنایپ کوا خور دې کو نیو گیم په یو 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 زړه ته گیم وړي ول زما د زمري نه مړ شمار ول دې تیر بوتل
پنشمنډو پنشمنډو درې کسان درې ګلان مرګو درې کسان درې ګلان ګوره تاسو ما ته ګولم نه لړکې مرګو دا څنګه انصاف ته یار دا څنګه انصاف ته پدې کوسه ما دې بس څنګه پنشمنټ بکوم چې تاسو ما ته یو یو ګول نه لړکې وعلیکم السلام اونډه بټه کې